د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتين ویلي دی چې د اکتوبر په شلمه به د پاکستان په ټولو پښتون میشتو ضلعو کې د امن لپاره احتجاجونه کوي. نو موري د اکتوبر په 14مه پر خپل رسمي فیسبوک باندې ویډیو پیغام کې ویل چې د احتجاج لارې به د امن پر ځای کولو او د لادرکه کسانو د موندلو لپاره आवाज پورته کوي. پراتلونکي اتوار باندې یعنی اوس اتوار ته څو ورځې پاتې دي په دې به ټول پښتون وطن په یو ځای باندې راپاسي په یو ځای به ټول راپاسي. نو راتلونکي اتوار دپاره چې راتلونکي اتوار ته یعنی تیاری وشي چې په دې ورځ باندې په دې ځای باندې دوی په ضلع کې یعنی دغه پښتون ولسي پاڅون دی دا د ټول ملت ولسي پاڅون دی. منظور پښتين د څرګندونې د پښتنو قومي جرګې وروسته کړي چې د اکتوبر په 14مه پای ته ورسېده. د هغه په وینا دا د جرګې لومړی تعقیب دی. هغه پراخه جرګه کې د بیلابیلو ضلعو په خیمو کې ناستو جرګګیو خپل سپارښتنې او وړاندیزونه نهایی کړل او خپل استازي ته وسپارلي چې بیا ور باندې اتیا کسیزه نماینده جرګې بحث وکړ. د پښتنو د قومي جرګې په اعلامیه کې د 22 مادو ذکر شوی وو. په پریکړه کې له 22 مادو څخه یو دا چې د پاکستان فوج او وسلوالې ډلې دي په 2 میاشتو کې له پښتنو سیمې ووزي. په پاکستان کې د لادرکه کسانو مسله سو لسیزي سابقه لري. هلته د بشري حقوقو فعالانو او د بېدرکه کسانو خپلوان امنیتي او استخباراتي ادارې په جبري بېدرکیو تورنوي او ادعا کوي چې ځینې کسان یې په جعلي نښتو کې وجلي هم دي. د پاکستان فوج هغه تورونه ردوي خو دا هم وایي چې ځینې کسان چې ورکیږي اصلا له وسلوالو سره یو ځای شوي دي. اخوا وفاقي حکومت په بیا د هغې ستونزې د هوارولو او د امن پر ځای کولو ژمنتیا ښودلې ده.